تلیا و خرایات کد شباب تارونا و چیلا وا و چیلا مطربا در باب تارونا و چیلا دیر خیار او و خیا دنیا تا چه من داسی وقت تیر کړی و خیا دنیا تا چه من داسی وقت تیر کړی دی او ګور تاریخ دې ته کتاب تارونا و چیلا او نور په یو انګړ کې گزارا مې وسا ګران ده نور په یو انګړ کې گزارا مې وسا ګران ده او را شماتې بیل کا دې صاحب تارونه وچیړه ډیر غیا چې دا سلسله په لار پته لګي د کمسل د کردار پته لګي او د تمبلونو انګازې به تیر اخیږي د خادی د کور د بار پته لګي او مغبره کې پزرګونو خلک پروت وي د بابا به د مزار پته لګي دغه شیرونو غاون شیرولی کاکا را سره یو ځل بیا ناسته کوي بس خبرې نه کوو شیرولی کاکا ورو شیرولی کاکا بس ارشاد زه خو لکه وختي مې ته څنګه ویلې د خپلې زندګۍ مطابق یو شعر به ته ویم زما په عمر به ډېر ښه دی کېده هغوی به هم ځان ته فکر شي اول به ته یو وړوکی شعرمشرانو ته ډالۍ اول به ته یو وړوکی شعر ویه وایي د انصاف و د حساب سره مې لګي د انصاف او د حساب سره مې لګي او د تخته او د کتاب سره مې لګي او چې د کدي یاران ټولو ته راټولي چې د کدي یاران ټولو ته راټولي د منګي او د رباب سره مې لګي او یې صافیا په پیرۍ کې یاران ورځ په ورځ کمیږي په پیرۍ کې یاران ورځ په ورځ کمیږي ای صافیا د شباب سره مې لګي وا ډیر ښه غزل به درته ویم چې لاړی د ژمي مازیګره حیران پاتې شوم او شولی اوبه د واورې غره حیران پاتې شوم لاړی د ژمي مازیګره حیران پاتې شوم او شولی اوبه د واورې غره حیران پاتې شوم او دې مازیګر د واورې غر ته فکر وړې ما دې مازیګر د واورې غر ته فکر وړې ما عقل میں لاڑ لے سارا حیران پاتی شما او یو اندیخنا میں ناصافی بدڑ کے پرے ہوا تھا یو اندیخنا میں ناصافی بدڑ کے پرے ہوا تھا خطر میں وہ شد خطرا حیران پاتی شما او کلا کارا کلا پناشی پہ یو حال نہیں کلا کارا کلا پناشی پہ یو حال نہیں کلا شی ڈوب دوبرے دن مرا حیران پاتی شما او صافی اذان در سړی د تاله خاورې غنا صافی اذان در تدی ار سړی د تاله خاورې غنا د چا نزان مګنا غوارا حیران پاتې شو واه ډیر خسیر ولې مر فرض غونته پن مر په ستاویږي مر فرض غونته پن مر په ستاویږي او شر پسانه بس په شر په ستاویږي واه او د دې جبې سدي ودې دشمنی ده د دې جبې سدي ودې دشمنی ده بس زمنګ په لرو بر په ستاویږي او سوداګر چرته بل کړي ته لاړ شه سوداګر چرته بل کړي ته لاړ شه په مردان او په خور په ستاویږي غزل مده ته ویه ما چې تلیا و خرایات کد شباب تارونه و چېړه وا و چېړه مطربا د رباب تارونه و چېړه ډیر خیار او و خیا دنیا ته چې موږ داسې وخت تیر کړی و خیا دنیا ته چې موږ داسې وخت تیر کړی دی او ګور تاریخ دې ته کتاب تارونه و چېړه زبردست او مچېړه مطربا د خادې سندرې مچېړه مچېړه مطربا د خادې سندرې مچېړه او سوي مې زړګې دې د کباب تارونه و چېړه وا وا او نور په یو انګړ کې گزارا مې وسا ګران ده نور په یو انګړ کې گزارا مې وسا ګران ده او را شماتې بیل کا دې صاحب تارونه و چېړه ډېر غیار بیا وایا نور په یو انګړ کې گزارا مې وسا ګران ده نور په یو انګړ کې گزارا مې وسا ګران ده او را شماتې بیل کا دې صاحب تارونه و چېړه او نادان شه په انا بصافیا اخیری مطلب ته ورسی الا با صافی اخیری مقصد ته ورسی شیخ په تاسو کې د میرا تارونه و چېړه غزل بته ته ویل برنه حق په تور لګي په دې تور نه خپه کیږي مړت دا څنګه وی چې په مور نه خپه کیږي وا بیا وا یار برنه حق په تور لګي په دې تور نه خپه کیږي مړت دا څنګه وی چې په مور نه خپه کیږي او دا د مور په غور به خامخه یو ردی درته کیږي دا د مور په غور به خامخه یو ردی درته کیږي یې به ننګ به ناموسا
په پیغور نه خفه کیږي او استاد کور دوران دو سلا کوي ته وسناستي استاد کور دوران دو سلا کوي ته وسناستي عجیب غونت انسان چې په کور نه خفه کیږي وا به وای استاد کور دوران دو سلا کوي ته وسناستي عجیب غونت انسان چې په کور نه خفه کیږي او د دې کلی پوکوسو کې سره لمبې او بدبوئی ده د دې کلی پوکوسو کې سره لمبې او بدبوئی ده تبه هم پکې سوځيږي په سرغو نه خفه کیږي او د دې ورور په دې بدن د جلدی ته مخامخ کړ د دې ورور په دې بدن د جلدی ته مخامخ کړ یې صافیه بیا ونشوه چې په ورور نه خفه کیږي.